کرم جرګې په سر د پاکستانی پوځ او طالبانو له ناندرۍ وروسته یاد پوځ د پی ټی ایم غړو خبرداري جزئیات هم دلته وګورئ او افغان میډیا چینل هم سبسکرایب کړئ. په کرم ایجنسۍ کې نن د سنیانو او شیعهګانو ترمنځ د اختلافاتو او خپلمنځي جګړو څلورمه ورځ ده، او په دې جګړه کې د وروستیو معلوماتو پر اساس د 340 کسانو مړینه او نږدې 150 کسانو د ټپي کېدو پیښه تایید شوې ده. تازه د پښتون ژغورنې غورځنګ او شمېر غړو د دې خپل منځي جګړو په دوام اندېښنه ښودلې او یاد کاري د پاکستاني پوځ او استخباراتو عمل بللی دی. منظور احمد پښتین په خپلو خبرو کې وویل چې دې او کاري ډلې له څو ورځو راهیسې په کرمه کې د سولې لپاره ګامونه پورته کول خو پاکستاني ریاست منع کړي وو. منظور پښتین زیاتوي هڅه کوي چې له بېلابېلو سیمو سلګونه مشران راټول او په کرمه کې د سنی او شیعه مذهبي ډلو منځ دایمي سوله راولي. په ورته وخت کې د پښتون ژغورنې غورځنګ یو بل مخکښ غړي محسن داوړ ویلي چې پاکستانی ریاست د شیعه او سنی په نوم پښتانه سره جنګوي. محسن داوړ وویل په کرمه کې د وژل شوو کسانو د موټرو د کاروان ساتنه د پاکستان امنیتي ځواکونو کوله. داوړ لاریونوالو ته په خبرو کې وویل مه ساده کېږئ، ساسې دښمن سنی او شیعه نه دی بلکې د پاکستان ریاست او پوځ دی. که یې نه منئ دا ووایئ چې ستاسو د کورونو او مارکیټونو د سوځولو پر مهال پاکستاني ریاست چیرته و څه یې کول او ولې د هغو خلکو مخه ونه نیوله چې دا جنایات یې ترسره کول. محسن داوړ وویل چې باید د پښتون بچی په دې پوه شي چې پاکستاني ریاست زموږ دښمن دی او له دوی د خیر تمنه شته. باید وویل شي چې په دې جګړو کې د ښځو او ماشومانو پر شمول 50 شیعهګان او نږدې 15 سنیان په شهادت رسیدلی دي. تاسې په دې اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې ولیکئ، ویډیو لایک او شیئر کړئ، چینل هم سبسکرایب کړئ. تر ویاخې چارې لوی لامه وشه.